The financial statements. Financial statement is an among sara income statement ya statement of financial performance with the key. That was a musra shooting. Tasu so information lari bagara di financial statement bare ki sida desi shi income statement ho. Ye kitab ki sari card ki ye kitab jo ho lo maksad se. What did you say about that? مسوزه سکونه به یک همچه دست این مقصد تایی بود رو کم محصیبه چونو چی خرصه و یا خرو اگر فایننس مطابق چکم ستیتمنت یا آقا بسید تو یس گورا فایننشل ستیتمنت بسیکلی زمانگ دا بزنس اکاسی کهی یو تصویر زمانگ دا بزنس ممترا کهی زمانگ دا بزنس دا یو کال شپگ میشتی دو کاله کهی سوم دا سیلز کلی دی نمون سر رازی فاینانشل سٹیٹمنٹ زمون دے دغا بزنس یو کال شپگو میشتو پس زیت نزید دا یو کال پس مونگا بور یعنی مطلب یو کال پس چکم دے فاینانشل سٹیٹمنٹ زمون تیاری گی جوڑی گی کم از کم ون یر تا سکس منت تری منت ام دیلو ڈیوریشن کی خودشی خوچی پر ریال انوارمنٹ کی ارگنیزیشن انوارمنٹ کی کپنی انوارمنٹ کی حالا کپنی نیچ اگا انٹرنیشنل ملٹی انٹرنیشنل کپنیز ہوئی اگا فائنانشل سٹیٹمنٹ چھے کم ادھے آفٹر ون ایئر رست بھی ہو کالا اگا اگا جوڑی اگا گوری سو پا فائنانشل سٹیٹمنٹ کی زمان سرسی شوی گا فائنانشل سٹیٹمنٹ کی زمان ٹوٹل ریوینیوز اور ٹوٹل ایکسپنس پا دی کی ریکارڈ کی گی چھے دی کال کی اپا دی میشت کی زمان ٹوٹل سیل سننا شوی دے او ایکسپنس سننا شوی دے نو بیا اگا دوانا من خبولو کی کمپیر کو دا گے نا پروفیٹ لاس رہو گاسو نو فائنانشل سٹیٹمنٹ مونگ تا دے پروفیٹ او دا لاس پا بارے کی معلومات راکے چھ بھئی دغا دے ٹوٹل ریوینیوز ہو دارے ٹوٹل ایکسپنس ہو نو دا ٹوٹل ریوینیوز نے ایکسپنس مائنس کا ستا با پروفیٹ راکے کو نیگیٹیو ویلیو رانا چاہتا نیگیٹیو ویلیو خوب ایسا دے لاس دے نقصان دے وہ فازیٹیو ویلیو رانا نو بھی ایسا دے پروفیٹ دے دے او جوڑا و مخیو گیا دے بھائی خبری کا اس گو رکھا دلتا مالی کلی باقی دا statement of financial performance پای پرومنس ویلے کی کارگردگی تا ستاری کاروبار کارگردگی کتل ستاری کاروبار بہتری داغی نظر پاگی بانی نظر ثانی کول داغی دا پارا منگو جوڑو جی financial statements also called income statement مطلب ویلے کی او income statement کار سوی چی دا زمون دی organization چھے کم پیریڈ دے کم ٹائم چھے دے اکاؤنٹنگ پیریڈ چھے مو آگے لکم خوئے دے چھے یو کال پس بمو حساب کو یا دو کال پس بمو حساب کو یا شپگ میشتے پس بمو حساب کو دادا آگا شپگو میشتو یو کال لگا پیریڈ چھے کم ریزلٹ دے نتائج دی آگا مونترا کئی چھے رب دی دوم نو وقت کی ستا کاروبار پرپومنس سنگ چلے دے سکار کردگی سنگ وا مثبت وا کو منفی وا مطلب پیدا منا وکو نقصان دا گٹا وکو نقصان سو انکم سٹیٹمنٹ چھے کم انے زید نزید منگا دی یو ایر ون ایر دا پار یو کال دا پار جوڑو او دیتا ویلے کی اکاؤنٹنگ پیریڈ نو پدی کی زمان سر سی پدی کی زمان سر سیلز ریوینیوز وی چاگی تا من انکم وی کلپ چپ انکم سٹیٹمنٹ کی تو گوری زنی جے کے بے ریوینیوز لی کلی زنی جے کے بے انکم لی کلی نو ریوینیو انکم داغا سیلز دے ویلے کی گی کم چھو منگ داغا نارمل پرادکٹ چھے کلمو خرص کو مطلب یو کپنی دا داغی دا موبائلو بزنس دے نو نا موبائل داغا کپنی دا فارس دے یو نارمل پرادکٹ دے نو داغا نارمل پرادکٹ چھے آغا خرصوی نو داغی دے ویلے کی گی سیلز یا ریوینیو نو داغی نا چھے کمی پیسی رازی اغا زمان سر انکم دے دا آغی نا علاوہ دا ایکسپنسز دا حصہ دا انکم سٹیٹمنٹ زمان سر سیلز او ایکسپنس دا ریکارڈ کی گی پا انکم سٹیٹمنٹ دس فائنانشل سٹیٹمنٹ بیا مونگ سر سکی دا ارگنیزیشن ہیز میڈ ا پروفٹ ڈیورنگ دا سپیسیفائیڈ اکاؤنٹنگ پیریڈ اور لاس ہیز بین نو یو ارگنیزیشن چکل ا پروفٹ اور دا لاس معلومات رو بازی چھے مانگا پروفٹ کلے کو لاس انکلے لے نو آگا دا انکم سٹیٹمنٹ نا رو بازی نو کچھاری زمانگ سر سیل سیوا ہو دا ایکسپنس نا نو پروفٹ دے اور کچھاری زمانگ سیلز کم ہو دا ایکسپنس نا نو لاس اگه نفس دا یو سیمپل غنده ما یو دگر آغست دیده یو فارمیت یا دیتا تا پیٹرن ویلیشی دا فائنانشل سٹیٹمنٹ یا دا انکم سٹیٹمنٹ دا زمان سر یو فارمیت دی دا دی سیمپل دی دا سی زنی پا تفصیل سر لگو دی معلومات پا کدیری دا ما مختصر جوڑ کرده خویی دا سی ام دا شیعانی بکی
خصوصی چې ما به ایکسپنس کم راغستی ځینی چې پای کې ټلیفون ایکسپنس وی پای کې چې کوم دې بیلینګ وی رینټ وی نو دې کې ما مختصر جوړ کړم دلته ګورئ ټولو نه اول زما سره کمپنی ده کمپنی نیم بر راځي دا غینه لاندې چې د کم پیریډ د فارا چې ته دا سټیټمنټ جوړه هغه پیریډ به ته منشن کې دلته چې دا د سمو وخت لپاره ده دا انکم سټیټمنټ چې تا جوړ کو دا د سمو وخت دی کال له شپږو میاشتو دی دوه کالو دی سمو وخت دی نو دا زما سره چې کوم دی د تغه یو دیش ډولز 2018 دا یو کال زما سره ټوټل په دغه باندې دا پیریډ ختميږي په یو دیش ډولز 2018 یعنی یو کال شروع شو د 1/1/2018 او ختمیږي په یو دیش ډولز 2018 باندې یو کال دا ټوټل ټایم شو د دې کاروبار د کی زما ریوینیوز چې کومه دا هغه زما سره دا 15 لک دا زما ریوینیوز ته ټوټل سیلز چې ما کړل دي هغه ما 15 لک کړل دي په دې کال کې خو کاست اپ سیلز په دغه سیلز باندې چې کومه خرچي راغلي دي صحیح ده کنه هغه دی 2 لک نو زما سره دا دوانه پخپلو کې سشي د دې 15 لک نه بد دا زیار کلر کې چې ما دا زیار کلرونه لګولې دا ماینس کیږي دا سبټریک کیږي ریوینیو زما 15 لک ده د دې 15 لک باندې ما کاست اپ سیلز کله کاست اپ سیلز ته ویل کېږي اوس مخکې روان دي په دغه سیلز کاست ویل کېږي خرچې ته نو په دغه سیلز باندې چې کوم خرچه شوی ده هغه 2 لک ده نو 2 لک د 5 لک نه چې 2 لک سره کې ماینس کې نو دا 3 لک ګراس پروفیت ګراس پروفیت خامو ګټه خامو ګټه ځکه دې نورې خرچې نه لري وتی کمی خرچې چې هغه ته ویل کېږي جناب سیلینګ ایکسپنس کله چې ما دا ایکسپنس دا مال خرڅو نو په دې باندې هغه ترانسپورت خرچه راځي په دې باندې چې کوم دی اوور ټایم د امپلویز راځي په دې کې عام خلک چې هغه مطلب دا مال خېجو د سیمټو کمپنی دا څوک لاري دا غټه ټریلا دا هغه ته مال خېجول دي دا هغه دیړی چې کوم دا هغه په ایکسپنس کې راځي به دا ترانسپورت چې کوم موږ لیګو دا هم په ایکسپنس کې راځي کوم گاډي چې ځای کې ډرایور ځان خرچوي د گاډي د تیل ځان خرچوي نو دا سیلینګ ایکسپنس ویل کېږي چې کله دا ایکسپنس تکو مطلب دا سیلز چې تا کو نو په دغه سیلز باندې چې کومه خرچې راغلي دي هغه زموږ سره 50 روپۍ هغه دي او ایڈمنستریټیو ایکسپنس ویل کېږي دا تنخواګاری په دفتر کې د موږ امپلویز ته تنخوا ورکړي نو دې ته ویل شي ایڈمنستریټیو ایکسپنس نو دا په کې چې کومه دی او 1000 په کې دغه را لې نو اوس به ته د دغه 3 لک نه چې کومه دی 50 یو ماینس کی او 1000 به بل ماینس کی درې کی نو تاسو سره به څو پاتې شي یو لک او 1000 یو لک او 1000 خو دې ته مالا نه سلی کلی دا یو لک او 1000 چې کم اماونت دی کم رقم دی دا پروفیت بیفور انټرست اند ټیکس دی غوري یو خبر ځان سره یاد ساته دا یو لک او 1000 چې کومه ګټه ده دا د سود او د ټیکس نه علاوه دې نه موږ سود او ټیکس نه دی ورکړي سود انټرست موږ د بینګ نه روپۍ اغستې په سود باندې کاروبار خو چلیږي نقد خو نه خدای قرضې اخلي پاغوي چلی نو قرضه چې بینک تاله درکې نغې په بدل کې بتاګه ته سود ورکړي انټرست ورکړي نو دلته کې موږ ته وایي چې دا یو لک او 1000 روپۍ خو راغلي دي ځکه خو ورته دا د ټیکس او د سود نه علاوه نو لاندې زما سره انټرست ته وګوره سود 1000 روپۍ دي سود او 1000 روپۍ انکم ټیکس رالو ګورنمنت ټیکس رالو ما پسې نو چې دغه لز شل زره او لز زره ډیر زره شوي نو د یو زرو یو لک او 1000 زره نه به دا ډیر زره ماینس شي نو زما نت پروفیت بلاندې راوځي یو لک نو دا انکم سټیټمنت سټراکچر دی دا د هغه فارمټ دی دا د انکم سټیټمنت باډي دی په دې طریقه جوړیږي صحیح شو اوس لاندې اوس دلته زما سره سړي دا خبرې لیکلي دي هم دغه خبرې مخکې ما وکړلې پوه شو په اوله کې Financial statement also called income statement. Our revenues is the starting point for the statement of financial performance for any organization. Revenues da the hari business the para awalane point the starting point. Matlab the business kitab kitabune shuru ki gi. Accounting chikam books thi age ki chikala manga input ko na input shuru ki gi the revenues. Chikala the sales okay basta kitabuna update. ستاکونه چې کومه دی پای کې انټریز او پای کې ترانزیکشن ریکارډینګ شروع شي په انکم سټیټمنټ کې د ټولو اولنې شي چې کوم دی هغه ریوینیوز ته چې کله تر ریوینیوز ورواچې پس تاغې نه بیا سره راځي ایکسپنس راځي بیا دلته وایي چې دا ریوینیوز چې کوم دی کنه ریوینیوز دا چې کله موږ یو نارمل پروډکټ یا یو سرویس دا ورکونه دغه په بدل کې موږ ته ریوینیو ویلای
سل څنګه راځي مینستا سل څنګه پال کیږي کله چې یو نارمل پروډکټ مطلب زما د هارډویر دکان دی کمپیوټر زما لپاره نارمل پروډکټ دی کیبورډ زما لپاره نارمل پروډکټ دی ماوس زما لپاره نارمل پروډکټ دی پرنټر سکینر مایکروفون سپیکر لایټ پین جویسټک دا ټول زما لپاره نارمل پروډکټس دي دا زه خرڅوم د دې په بدل کې ماته سر راځي پیسې راځي دا زما سیلز دی کنه کسٹمر ته دا مال ورکوم د دې په بدل کې ماته انکم راځي دا دین علاوه زما سره نارمل پروډکټس چې کوم دی یا سرویسز کاسټ اف ګوډ سولډ از دې مطلب دا دی چې کله دا لاندې خبره لیکلې چې ګراس پروفیټ څه ته ویل کیږي کنه نو چې کله موږ سیلز وکړو صحیح ده موږ کله سیلز وکړو نو په هغه سیلز باندې چې کم کاسټ اف سیلز د سیلز نه چې موږ کله کاسټ اف سیلز ماینس کو نو زموږ سره ګراس پروفیټ راشي لکه مطلب دا یو سیلز وکړو د 15 کرو وو خو په دې 15 کرو وو کې چې کوم دی دا مال تاغست یو په 3 لکه روپۍ 15 کرو وو دی خرج کو او په 3 لکه دی اغست یو صحیح ده کنه دا 3 لکه باندې 15 لکه نو ماینس کی ځکه چې دا 3 لکه څه شی دی دا کاسټ اف سیلز دی دا مال خو تا ته چا سي نه ورکړي تا به 15 لکه په 3 لکه دی اغست یو 15 لکه دی خرج کو نو دا 3 لکه ستا څه شو دا د سیل کاسټ اف سیلز دی ته ویل کیږي دا ترانزیکشن کاسټ اف سیلز شو نو دا 15 لکه نه په 3 لکه دی کې ځکه چې دا خو ستا په دې خو تا دا مال اغست یو دا خو ستا پرچیز اوبه دې درې کې نو دا غینه په زموږ سره راځي دا 2 لکه څه شی دی دا ګراس پروپرټی تر هغه وخت پورې تر څو پورې دې نه مونږه نه نورې خرچې نه نيستي دا غي په دا خبره کړه چې کله دې خرچې وسو دا غي د پس بنډ پروپرټی راځي نو دا اوس موږ سره جناب سیشیو دا زموږ سره وو نارمل پروډکټ ګراس پروفیټ څه ته ویل کیږي هغه نه پس بوره وسو فارمولا د درته دلته زموږ سره فارمولا د کاسټ اف سیلز د رایستلو فارمولا څنګه راغواسي ګوره په دې کې څه شی دی اوپننګ انوینټری دا پرچیز اف نیو انوینټری دا closing inventory da aur cost of sales opening inventory haga maal haga inventory che kala da karobar ta shuru kaw aw da ta sarawa mak ke da sarawa us da income statement se jodo ma ma karobar shuru kare re pa 2014 ki no da aw us income statement che kam jodo ma da us jodo ma zari 2018 kal da pa no da 2014 sam che kam maal ma sar prot de اغه زما د لپاره اوکلی انوینټری ځکه دا زوړ مال دی ما لپاره زړه انوینټری دا او پرچیز اف نیو انوینټری ما نوی مال واغستو نوی مال مې واغستو نوی مال مې واغستو او کلوزینګ انوینټری چې کومه ده چې کله دا پیریډ ختم شي مطلب یو کال وختو دا وخت چې کله ختم شي دی وخت د ختمېدو نه وروسته چې تاسو کوم مال پاتې دا 3000 روپو را سره پاتې دا زمونږ کلوزینګ انوینټری ده صحیح ده کار نو کاسټ اف سیلز ما سره دلته څه شو کاسټ اف سیلز ما سره 3 لکه او شل زره شو دې سم مطلب دی ګور دې باندې ځان پوي زوړ مال ما سره 100 روپو یو لکو نو مال مې واغستو د 3 لکو روپو ټوټل څه شو څلور لکه شو لري اوس دلته کې زما سره چې کوم دی کلوزینګ انوینټری چې کوم ده و چې کله ما حساب وکړو دا سټیټمنټ چې ما جوړ کوم حساب وکړو نو زما سره چې کوم دی په د 8000 روپو مال پاتې دي د دې کال د کال په فای کې زما سره د 8000 روپو څه پاتې دي کلوزینګ انوینټری پاتې ده نو دا غنی به انوینټری او دا کلوزینګ انوینټری دا دواړه چې راځم کې دینه جوړیږي 3 لکه او شل زره پای صحیح ده کنه نو کاسټ اف سیل دې ته ویل کیږي چې کله ته مطلب دا دی مال اخلې په مال چې ستا کې پیسې لګي دې ته ویل کیږي کاسټ اف سیل واستره 500 روپو مال واغستو دا تا خرج کو شپګل کرو په دې خرڅ کو نو په دې شپګل کرو په کې دا 15 لک روپۍ ستاره لپاره سړي دا کاسټ اف سیل دي چې په دې دا مال تا غسته وو او دا یو لک روپۍ ستاره لپاره سړي دا ستاره لپاره ګراس پروفیټ دی به به شي دا زموږ سره یو سیمپل پیټرن دی سیمپل سټراکچر دی دا موږ ان شاء الله نورم مخکې وایو زموږ کار وټول دې سره وو د دې لپاره یو دوه پارمیټ اول خو دا پارمیټ دی دا دا په ایکسل کې څنګه جوړیږي سټراکچر دې څنګه جوړیږي سانه طریقه دا دلته راشه خو ټول ناول خان ته ګورم یو کار مو کې چې ویو ته لاړ شي ویو ته چې کله لاړ جناب د دې کې ودا ګریډ لاینز نې دي دا به هایټ کې مکمل به هایټ کې دا به هایټ کې بالکل تاسو به هایټ پیچ راشي په دې کې به تدا سي وکي چې دلته دې سلی کې دي دا به زه کاپي کوم لاند پلان لوګم
دا سټرکچر چې کوم دی دی ځای نه دا ډیټا بزر اچو ته کوم داسې راوخلو کنټرول سی دې دې کې کنټرول وی کنټرول وی او سایز دې سې کول ډیکریز کو پونټ یې پر راځي خا بل اوفیشل پونټ زموږ سره استعمالي د دفتر کې هغه ایریل دی ها ایریل زموږ سره اوفیشل پونټ دی ایریل هغه نه پاسو براشي دا زموږ سره چې کوم ډیټا د تداور اچوته کې دی کاپی ایکسل دلته کې رائټ کلیک پیسټ هغه نه پاسو دا څه کې را به شي ویو ته او دا به 100 کې همداسي ټوټل به سلیکټ کې هغه نه پاسو راشي هم ته او دې جناب راوالي جناب ټیک اوټ سایډ دا به ټوټل سلیکټ کې او را به شي ویو ته او زوم ټو سلیکشن دې کې داسي زړونو مرمه وو بده سي کارو کې دا زه ختمو مو سره لږ دې کې ملي تا دلته بدره شي دلته به ودريږي ګوره ښا کلک دا به سلیکټ دلته اوس یو مشکل دا دی یو خانه مخته ده دا سي بدره شي ښا دا به کلک دا شي شو دا ټول یو خانه کې پیس شو دا غری ویډیو دا راټو دا غری ویډیو سره یو دی یو خانه خیر دا ولې سلیکو او را به شو دلته مرچ سنټر ته مرچ سنټر مرچ سنټر دا وسی صحیح ده اوس برا شو دلته به کلیک کو دا سو صحیح شو ګور دې مشکل نه حل مو اسی ټوټل به سلیک کې راسی دې دا به شي مرچ and center ki across merge across I told you no to us see sugar us brush view to of the line is ke hide hai kha dal tab us gura click che ki bar raji king zara dal is se kya dal us khatam dal tab rush 20000 dal us khatam dal tab rush is ma se likli di 3 lakh dal us khatam bi alan di likli di 50 لاند لیکلی 70 او بیا لیکلی جواب سره لاند دی 180 نیک لاند راشه انټرست 20 ختم بیا انکم ټیکس سلیکټ ختم داسې شي دی profit before interest now khatam ho dhan raashi ho then the equal sign lagi hai masavi ha de de wajah na da formula ki dil tab lagi hai dil tab lagi hai bade formula da mun se ki da formula da na de ki editing che ki ab mushkil pe ra ki de je ki se shi umar ki last one ګراس پروفټ او ګراس پروفټ دلته فارمولا لګیدلې و زه به تاسو کوم جناب چې دې کې بولی کوم ګراس پروفټ پروفټ انټر کړه اوس یې شو نن تر اوسه اوس دا د لري کوم مشکل نشته سلیکټ کړه دا تاسو پاس او بیا نت پروفټ دلته د فارمولا چې کوم لګیدلې دا کلک کر دیتا راشه بر فارمولا بار کا فارمولا دیا جائے گا سلیکٹ ایک ڈیلیٹ ایک انٹر ایک ڈاؤن لوڈ سے اور یہ بس دا اماؤنٹ ہی ختم ہو دا دا مو فر سمپل سٹرکچر وسو اس مونگ دے کے سکو دے کے مونگا ریوینیو زخ پل ریکارڈ کو رازو ہو رہا زمان ٹوٹل سیل شوی لے جناب 500 ذرا دیکھا لگی کاسٹ آف سیلز مونږ دلته لګو چې یارا په دې باندې خرچه راغلی 500 زره ټوټل سیل شوی دی ها نه کمې وی صحیح ده
او خپل جوړو هغه پرې دوا کوم وشو 50,000 دا زمونږ ټوټل سیلز دی ریوینیوز دا په دې باندې کاست چې راغلی دی هغه 2,000 دی کلیک کا 2,000 په دې باندې کاست اوس ګراس پراپرټ چې کوم دی دا به څنګه راوباسو چې کله مونږ د خپل ریوینیوز نه کاست اف سیلز ماینس کو نو زمونږ سره بدل تر راشي ګراس پراپرټ دلته کلیک کی او کلیک ایکوال 50,000 ها دا اوس یو مشکل دی چې شو دا مو ولې کاپی پیسټ یار ها انسرټ راشه زه هغه اوس دا راځي هغه ها هغه هغه سیم باندې کې څنګه مثلا 50,000 باندې 2,000 خیر دینا مائنس کا سو سر رالو 28,000 جمع سر گراس پروفٹ دبر ترال او دې دې کې مولي کو 30,000 دوسر ګراس پروفټ خو اوس بل دې کار کې ښه دلته ورشي هون ته او دې د پاسه به لاین ورکی چې هغه ته ویل کېږي ټاپ بارډرز چې دا دا سره جدا شي دې ته ویل شي ټاپ بارډرز ها هغه نه پس سیلینګ ایکسپنس زموږ وشو سمنه وشو جناب سیلینګ ایکسپنس زموږ وشو چې جناب 5,000 روپۍ ایڈمنسٹریٹو یا ایڈمنسٹریشن ایکسپینس آواز منگا ہو شو شپاک زرے بھی کچھ چلے شپین مشتا انٹرم کو بیا لان دیرا جو انٹرسٹ تھا پروفیٹ بیفن انٹرسٹ یس ٹیکس مگل تو برای شو انٹرسٹ منگا ور کو 200 روپے اور انکم ٹیکس پر منگ بانے رہا تو 2,000 روپے 2,000 روپے کو منگوانے ہاؤس بدل تو منگا سکو نیٹ پروفٹ چھ منگرا بس نہ کم کم شیان نیچا منگا سکو ڈیکریز کو انکریز کو چھ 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 سر اپ پروفٹ بھی پر انٹرسٹ ان ٹیکس اگر معلوم کو وال ایڈمنسٹریٹو ایکسپنس نہ لان دے اول چھ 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 ٹوٹل کمرا تو ایا دا ایکسپنسز باول ٹوٹل کول گاڑی کنا بوڑ ٹوٹل ایکسپنس ہی ٹوٹل ایکسپنس سیلنگ ایکسپنس ایکول ہاں کم کمرا والوں سیلنگ ایکسپنس ہاں چیا 5,000 جمع جمع 5,000 مائنس مائنس 28,000 28,000 صحیح شو صحیح شو دلتا راضی دلتا راضی نہیں پروفیٹ بیفور انٹرسٹ خدا شو کرا شو کلم جواب پڑے جناب رالو خدا ہمم جوڑ کو اس میں سو کی دی بلے کو نسیٹی ہو کلاڑ بشی ویو تا او ویو کی براشی پیج بریک پری ویو تا دل تو سو گو دا پیج ون کے لیے دا پیج ٹو کے لیے کلے چھ پرنٹ کے بیتا تصفیرہ کی گی ڈسٹربنس بیرہ کی یو ہی سے پیج ون کے پرنٹ کی گی بلے پیج ٹو کی پرنٹ کی گی بائی دا دوانے یو پیج کرائش نو دا بلو لائن چکم تا گوری دا بلو لائن دا با ڈریک کے رائٹ سائٹ تا کلیک بکی دلتا دا با جیسے ڈریک کے رائٹ سائٹ تا نو ٹوز مانگ سرا کوئی یو پیج کرائی دغه ولې انټرسټ دی ورکه نو سه نارمل کا وی فایل تراشه او فرنٹ تراشه
کوم لاین چې دا استلې و کنه دا دا لاین خو غن نه راځي پروفیټ خیر دا خو ما ساده جوړ کو وس راځه ما ډاونلوډ کړی دا خو ما سیم سیمپل غوندې سټرکچر و ما جوړ دلته راځه اوس کپ نیز دا دا یو پرمټ دی د دې طریقه باندې څه څه سره کار کوي دا ریوینیو دا دې جوړ کړی ګوره اول ریوینیوز کې سیلز ریوینیوز راغستې کړه ریوینیو نه دا لیکلې وس دا ها ریوینیوز دا ده کنه ٹوٹل ریوینیو سن رہا جی ٹوٹل ریوینیو جو پنجلا کا کاسٹ آف گڈ سولڈ کاسٹ آف گڈ سولڈ ہم تک کاسٹ آف سیلس دے لے کی نہ سن رہا گڈ سے مو خرچ کے لیے نہ دے بانے خرچہ سن رہا گلے آگے لے کے لیے صحیح نہ کرو نہ گاڈ آف دا کاسٹ آف گڈ سولڈ اور سرے اگر واپس تو کا برا ریوینیوز پنجلا کا یو لکا پنجو زرا دوانا درے لکا خبر ہے انٹرسٹ ریوینیوز او گین آن سیلز آف ایسٹس یس او دل دے ایکسپینس اینڈ لاس کاسٹ آف گڈ سولڈ خرچے دم درا وسط کمیشن میں اور کلے کمیشن دم آپ اس طرح میں سپلائیز آر ٹول ایکسپینس دا ٹول ایکسپینس اس دی نو لاس لاس دس شیئر دا شیئر دا گورنمنٹ دی طرف ہم مارے پارچا مارچا رہا نا صحیح ده کنه د حکومت د طرفه دا غیر طرف چې کوم پیسې زمنګ نتلې 15 لسه پارچم ور کوي هغه راغست نو ټوټل ایکسپنس او لاس زمنګ سره د تل کاونټ کړي 90 او نیټ انکم زمنګ سره غلې دي 80 زبل پاوا کوم لکه هغه بل راغله کوم دا یا دي دا اوس د 10 خونه ده لکه الټا ریوینیو خو موږ انکم ده نو ایت شو موږ تاسو انکم شو او بل لکه cost of good sold دا خو ایکسپینس شو کوم سامان چې موږ تاسو خرڅ کړی په هغه باندې چې مصرف داسې ګډوډه لیکل دا ګډوډ شوی دی دا داسې منفي کړی ورنه صحیح لیکل دی اوسه ورا کا 15 لک روپۍ نه 24 لک روپۍ منفي شو 3 لک سیل زمون سو دی 15 لک دی 15 لک سیلز ها 15 لک سیلز شو ټیک شو ریوینیو شو کاسٹ اف گڈ سولڈ دا گڈ شکم دی مونږ سولډ کړی په سودی دا مصارف یو نیم لک روپے یو نیم لک روپے نو 3,50,000 روپے دي څنګه وېستي دا استاد چې انکم نو موږ هغه مصارف منفي کوو دلته صحیح به صحیح راوستي حالان دي ایکسپنسز یې راوستي کنه ایڈورټایزمنت زمون شوه د 2000 روپے بیډ ډیټس موږ پرونه له کم ډیټس دي دا فکر اوسه ځنه کوي چې دا لاست راځي دا هغه ډیټس هغه کسٹمر چې دا غینه زموږ یقین نه چې دا قرضه به دامن تر راکی کرا باندې کې نه ته بیډ ډیټس وي هغه 1000 روپۍ پاږی کې لاړی امپلوی ته می ډیډی ورک لانا 15000 روپۍ او د سود خرچه میکلی و 15000 روپۍ راپسې سود راغلی او کرایې می ورکلې 2500 ټلیفون بیل می ورکلې 200 روپۍ او ویکل ایکسپنسز داس شي د ګاړو خرچه د ګاډي خرچه 2000 روپۍ دا شي نو ټوټل ایکسپنس موږ سره سمې شو جناب څلور لک دی کوڅه ولې 200 ولې 200 د نت انکم شنه د لګې د نت انکم نه لګې اوس دا چې دا اوس دا انکم سټېټمنټ د فاینانشل سټېټمنټ ته ویل شو کاغذ ځان ته دا فاینانشل به ته مخ کې اوس ته انکم سټېټمنټ فاینانشل سټېټمنټ مخ کې اوس ته انکم سټېټمنټ نو په فاینانشل سټېټمنټ کې نور شی نه شته ما غوته سیرا په انکم سټېټمنټ وایو فاینانشل سټېټمنټ کې نور ډېر خبرې دي سبا په دغه فرق دی هغه کې به سبا کې نور شیان پکې شته یوازې دا یو کتاب نه دی به اوس د بلټ شیټ خو ځان ته دی هغه ځان ته دی هغه مشکل نشته زه به تاسو له کوم کورنۍ وظیفه دا یو ویب سایټ دی هغه دای چی صحیح ده او د بی بی ای د فارغ خاص ویب سایټ دی نو زه به تاسو له دا شیان در کوم شیټونه دلته به ډیسکس کوو لانجه مانجه بدلتا وارو به په کور کې تاسو پریکټیس کوو صحیح ده بعضی وخت کې به تاسو جوړم به تاسو کمپیوټرایز جوړم کمپیوټرایز څنګه
کمپیوټرای ته ویزه جوړون چې څنګه کم کم ایکسپنس چې مونږ کو داغه لپاره مونږ خپل بٹن جوړو لکه ما ته پته چې زار میشته ټلیفون بیل ورکوم د ګیس بیل ورکوم د ډوډۍ خرچه زما کیږي د بلډینګ د کرایا دا داغه سره د امپلایز چې کمی ډیړې نه لري یا کمی تنخواګانی دی هغه دا زمونږ د سی خرچي چې مونږ ته معلومي داغه لپاره به زه تیار بٹن جوړوم ډراپ ډاون لیست تیار به انتخابي په خپل برازي اته به زه کمپیوټرایز جوړوم چې ته څنګه اخراجات چې ته څنګه انتخاب کې ډایرکټ ویل تا مو وڅی ډیټا بیس شکل اګه مما بٹن جوړ کړی یو لکه انکم سټیټمنټ بیلانس شیټ یا ٹرائی بیلانس جن لیجر ته زی بٹن مما جوړ کړی په بٹن باندې کلیک یالته زی اکسس کې جوړ وسه نه نه په ایکسل کې ته ډیټا بیس کې ایکسل کې پلیش پلیټ فایل ډیټا بیس موږ جوړول شو پر دې په ایکسل کې موږ کوډینګ کولای شو چې به کوی پېښه کی به زه ته به جوړو صحیح ده نو دا به تاسو د ورځې ورځې باندې زر دلته یو بدل ته جوړو نن ته به ډیسکس کوو او هغه نه پس به زه تاسو له هوم ورک درکوم به تاسو لري انتقال